د پاکپوز لخوا د شمالي وزیرستان په بیلابیلو سیمو کې د نشئی توکو د منفی اغیزو په اړه د پوهاوی کمپین ترسره شو. په غونډه کې د سیمې خلکو، مشرانو، علماو او زده کوونکو په ګڼ شمیر ګډون کړی دی. د خیبر پښتونخوا په 12 ضلعو کې کمانډ او کنټرول سنټرونه جوړ کړل شوي دي. د دې سیستم سره 561 عصري سی سی ټی وی کیمرې منسلیکې دي او د مصنوعي استخباراتو او د مخ پیژندلې له لارې د تورنو کسانو نیول اسان کیږي. د پاکستان پوز او ام پی سی ایل په مرسته د شمالي وزیرستان تحصیل سپینوام، کریرا، شیوا، حکیم جان کوټ، ستار سروبی کې د موبایل هیلت یونټونو خدمات وړاندې کړل شوي. پټل سکاوټس علیزئی کې قبایلی جرګه ترسره شوه. په جرګه کې ډیپټی کمشنر کورم د ټولو محکمو افسرانو ته واضح هدایت ورکړي د خپلو سیمو دورې وکړي.